مطلب دا رہے چھے دشمن وجن کے پختو کی یا دشمن نیس نابود کرنے والا او دا دے کریڈٹ چھے کم دے اگا گجر کام دے جگل گجر کام دے پرے خواب را پاس ہے دوئے نو دا آگا نروس تا زمان دل تا مشوانی را پاس ہے دل روگانی را پاس ہے دل وردگ را پاس ہے دل او دلانی را پاس ہے دل او طول کامون را پاس ہے دل چھے آگے دا سوچو کچھ گجر را پاس ہے دل آگے تا اپر تاریخ معلوم شو امم دے سوکے نو آگا مرا پاس ہے دل او نن ہر بچی دا چھے
زکر ہوئی شاید چھے افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، زمان ہر سڑے دا دیکھ خواب رجکن دے زلگل کی سٹوریا دے وقادا چاہتا گی بل زان لگ استعمال کو لگ بزان محنت کو لگ قوم داوی حرکت لے ٹیم ہو نو زمان قوم انشاءاللہ جا رہا ہوں رز گا رز لرے مدر چی دا درکی بزمان دا خود دلانی آمون بدر اکرو مجھے مانا دشمن کو ختم کرنے والا گجرات بسکاری دوشان یا سروں کی گجران کرے ٹکر کے محلے گجران اور پنجاب کے صوبے پنجاب کے ضلع گجرات ہندوستان کے صوبے گجرات ادارت قبل مسیح ادا علاقے میں بات کی گجر قوم تاریخ اور ڈیٹ کرنے والے ہیں گزرے جو قوم ہے جو نہیں قرآن مارے گا دا علاقے یا دا سبیر ضلع دیوی آباد شران مشران ټول او ټول اروری زمنګ یوشی او موږ یو موټی شو او زور نوخینه او نور زمنګ کشران دی الحمدلله زده دی جه د درېدو قابل نو ما او زماره کشران دا ونشي وی دی و چې ځان دا سی میټینګ او یو مشران او چې دا کشران مشران ټول یو ځای کوم چې زمنګ دا ټول کی ضروری دی او یو طاقت هم یو قوت هم او دشمن تا کمزوری دیو اب اللہ شاید جرورا زمان دا کشران دی اللہ دی نورم کامیاب کی و اللہ دی نورم قدر ور کی چی زمان دا کشران دی جا ترابر سید او دم را غنڈا او دم را تولگی جو کو او الحمدللہ من دا تولنا دیر گجر ہو لگنی ہو او گجر پا ار وطن کامیاب دی او زمان دا جی
او خدای دې تل کامیاب ساتي او تل دې خدای پاک ګل ګلزار Să-l mușcă de pe Sadama.